بسم الله الرحمن الرحیم دی وخت کې موږ په برچړ کې حاضر یو ټول ترینان برچړ کې ټول تنظیم را سره دی او موږ د ترینانو په دعوت سره راغلی وو او میر علی دی د ټولو مشرانو راته دعوت را کړل ترینانو والو دی راوستي وو اوسې برچړ ته راوستي وو بره چکر لا نو زه خو موږ خو را ټول روډو مو لیده او د علاقه مو لیده که پورې ده او که را پورې ده نو که څوک پکې جانډي تړیا سي بچړي دا ټوله ماسې دي او په دې ګډ ګډ کې چې کوم ځای کې څه کېږي نو هغه دا ماسې ښکلا ده او ښایست دی نو موږ پرې ډېر خوشحاله یو او دا خدای پاک داسې رحم وکړو چې دوه اخترې راغلې یو اختر راغی یو موږ ته د دې روډو میلان وشو تر دغه وتلې پورې او د هغې روډ موږ ته هم میلان وشو د ناګرای نه تر باغونو پورې نو دا دوه اخترې په موږ به مازو په خلکو رالې او د ترینانو د خلکو زه ډېره شکریا ادا کوم یو چې ترینانو ته رالم هلته چې ما هغه روډونه وکاتو نو کور په کور او بانډه په بانډه اوجره په اوجره هغه روډونه ګرځېدل دي نو داسې پښتانه په کار دي په دې علاقه کې لکه د ترینانو ته چې دي او د ستاینې وړ دي چې موږ لا یې دومره عزت راکړو موږ لا یې دعوت راکړو او بیا په خپلو ګاډو کې موږ باره ترینان برچړ ته راوستو نو زه د ترینانو د پښتنو د لویو وړو د کشرانو شکریا ادا کوم خپله او سره یې تنظیم.